بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د مشرق ټي وي پروګرام پښتنه کې تاسو ته هرکلی. ګرانو کتونکو، ملک کې چې کومه مردم شماري 18 کاله پس شوې وه، د هغې څه ناڅه اعداد شمار سټیټسټکس څه نتایج هغه مخې ته راغلي دي او د هغې په نتیجه کې چې کوم موږ ته ښودلی کېږي هغه دا وایي چې د پاکستان آبادي دا وخت 20 کروړه او 70 لکه 4,000 او 1520 یعنی دا په پاکستان کې دومره کسان دي، زنانه او نارینه سره ګډوډ. دغه شان بیا د ټولو صوبو حوالې سره هم په هغې کې اعداد و شمار مخې ته راغلي دي. بیا چې کوم د سینسس د مردم شمارۍ چې کومه ذمهواره اداره ده، بیورو آف سټیټسټک چې ورته وایي یا ادارې شماریات چې ورته وایي، هغې د پاکستان د 10 غټو ښارونو د هغې تفصیلات هم جاری کړي دي او هغه تفصیلات چې وړاندې دا ټول راغلي دي په هغې باندې د مختلفو حلقو د طرف نه د سند، بلوچستان او د خیبر پښتونخوا د دې علاقو یعنی د سیاسی جماعتونو د طرف نه هم، په حکومت کې د شامل جماعتونو د طرف نه هم، د هغې د طرف نه هم د تحفظاتو اظهار کیږي. او بیا که موږ وګورو نو د قبایلي سیمې په هکله چې کوم موږ ته ښودلی کیږي چې زموږ کومه قبایلي سیمه ده د هغې آبادي هغه موږ ته چې ښودلی کیږي نو تقریبا 50 لکه نه لږه سیوا دا راته ښودلی کیږي. په دې باندې زموږ د قبایلي سیمې ولس هغه هم حیران دي، زموږ چې کوم سیاسي مشران دي هغه هم حیران دي، ځکه چې توقع دا وه چې یاره دا آبادي به ډېر زیات فرق به راغلي. یو خو په دې لحاظ سره چې 18 کاله پس دا مردم شماری کیږي او د آئین د لاندې خو دا مردم شماری هر 10 کاله پس پکار ده. او بیا ظاهره خبره ده په دغه دومره وخت کې آبادي ډېره تیزۍ سره سیوا کیږي. بیا د خیبر پښتونخوا، د سند، د بلوچستان په هکله، بیا د غټو ښارونو په هکله، د کراچۍ د ښار په هکله باندې د آبادۍ په هکله هم ګوتې پورته کیږي. او بیا که موږ وګورو نو هلته کې چې کوم قومونه اوسیږي په هغې کې د سندیان هم شامل دي، په هغې کې پښتانه هم شامل دي، په هغې کې چې کوم هلته کې مهاجر چې ورته ویلي کېږي هغه یقینا چې اوس زموږ لوڼې دي او د دې ملک اوسېدونکي دي، یو نوم هغې ته ورکړی شوی دی، د هغې هم په دغې باندې د تحفظاتو اظهار کړی دی. وجه څه ده؟ د خلکو شکوې، ګیلې او تحفظات څه دي؟ په دې باندې به نن موږ په پروګرام پښتنه کې خبرې اترې کوو او په دې موضوع باندې خبرو اترو دپاره چې موږ سره کوم زموږ ګران او قدردان میلمانه به نن په پروګرام کې شریک وي. په هغې کې زموږ د دغه سیمې نوموړی سیاسي او سماجي اکټیویسټ او تجزیه کار هم او بیا په دغه معاملاتو باندې نظر ساتونکي نوموړی رهنما ډاکټر سید عالم محسود صاحب موږ سره شریک دی. ډاکټر صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو. دغه شان د موږ د پېښور یونیورسټۍ د سټیټسټک ډپارټمنټ د هغې پروفیسر ډاکټر محمد اقبال صاحب، څوک چې د سټیټسټک ډپارټمنټ د بیورو آف سټیټسټک آف پاکستان یعنی زموږ چې کوم د مردم شمارۍ په اسانو الفاظو کې چې ویم چې د هغې کومه ذمهواره اداره ده پاکستان بیورو آف سټیټسټک، د هغې د گورننګ کونسل ممبر هم دی پروفیسر ډاکټر محمد اقبال صاحب، هغوی موږ سره شریک دي. ډاکټر صاحب تاسو ته هم پروګرام کې هرکلی وایو. د دې سره سره د قومي وطن پارټۍ صوبایي مشر، پخوانی وزیر او صوبایي اسمبلی کې د پارټۍ پارلیماني لیډر سکندر آیات شیرپاو، هغوی به د ټلیفون د لارې موږ سره پروګرام کې شریکیږي او د هغوی سره سره د عوامي نیشنل پارټۍ سینیټر د کراچۍ سره تعلق لرونکي سینیټر شاهي سید، هغوی به هم موږ سره په پروګرام کې شریکیږي او د هغوی رای به هم موږ اخلو. خو ګرانو کتونکو هم نن په دغه حواله باندې په کراچۍ کې چې کوم متحده قومي موومنټ یعنی MQM پاکستان چې ورته ویل کېږي د هغې مشر او د قومي اسمبلی ممبر ډاکټر فاروق ستار یو پریس کانفرنس کړی دی او هغه ډېر په صفا الفاظو کې دغه مردم شماري او د هغې نتیجه دا مسترد کړې ده. نور هغه څه ویلي دي د هغه پریس کانفرنس یو کلیپ تاسو ته ښایو او د هغې نه پس به بیا موږ خپل ناستو میلمنو طرف ته ځو، د هغې سره به موږ خبرې اترې کوو. ډاکټر فاروق ستار صاحب، یہ سندھ کے شہروں کا یا یہاں بسنے والے مظلوم مہاجروں کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہر
उस पाकिस्तानी का मसला है जो सिंध के शहरों में बसते हैं, सिंध के शहरों में रहते हैं। और कराची जैसे शहर के साथ जब ये सलूक हो तो ये पाकिस्तान का वाहिद कौमी शहर है। नाइंसाफ़ी वाले नताइज हम किसी हाल में कबूल नहीं करेंगे। हम 2017 की मर्दम शुमारी को कतई और कतई मुस्तरद करते हैं। नाइंसाफ़ी की माँ, इतनी बड़ी धांधली नाइंसाफ़ी और तासुब, हम इसकी सख्त तरीन अल्फाज में जी ګرانو کتونکو د ډاکټر فاروق ستار د پریس کانفرنس یوه حصہ وړشن هغه تاسو اورېدا او که موږ وګورو دا یو ډېر اوږد پریس کانفرنس هغوی نن کړی دی او یقینا چې د هغې د پالیسیو سره اختلاف کیدی شي د هغې د ډېرو کارونو سره اختلاف کیدی شي خو د کراچۍ ښار یا د سند چې کوم بل غټ ښار دی حیدرآباد هلته ایم کیو ایم پاکستان یا ایم کیو ایم یا د هغې ووټران دا سټیک هولډرز دی او د هغې یو ډېره غټه حصه ده او هغوی په واضحو الفاظو کې به زه بیا دا ووایم چې هغوی دا ووایي چې د 2017 مردم شماري هغوی وایي چې موږ مسترد کوو. ډاکټر سید عالم صاحب ستاسو هم په دغه حالاتو باندې نظر دی او که وړاندې هم موږ د مردم شمارۍ عمل چې کله روانو نو هم موږ یو پروګرام کړو ډاکټر صاحب هم په هغې کې موږ سره شریک وو. څه ګڼئ تاسو هغه وخت کې هم د تحفظاتو اظهار شوی و، نن چې کله نتایج مخې ته راله یو ځل بیا خلک ډېر تیزۍ سره او ډېر سختۍ سره دغه نتایج مسترد کوي. څه ګڼئ تاسو څه وایئ چې یاره وجوهات څه دي؟ ستاسو ډېره ډېره مننه جي تاسو چونکې 2-3 ځله خبره وکړه دا 19 کاله پس شوي دي. جی نو دا اوس شمېره چونکې دا تقریبا 20 کاله پوره شو جی خو 19 کاله دا پس دا شوې ده. ګوره جي دا هم څنګه شوې وه، دا هم حکومتونه نه کوله، سپریم کورټ جی بالکل. نو اول خو دلته نکته راځي چې یعنی چارواکي چې کوم هغه د سرشمېرې په حق کې نه وو. جی یو خبره لږ بله زه اضافه کم په 98 کې چې مردم شماري کېده نو هم د مسلم لیگ نون یا د میاں نواز شریف حکومت و دا ځل چې مردم شماري کېده هم د هغې حکومت دی خو دې ځل خو دوی بالکل نه کوله. تاسو ته یاد شي سپریم کورټ څومره کیسونه پر شوي بیا اخرني کې ورته چې مارچ کې کوي که نه کوي بس دا اخرنی دی. نو اول خو دا ده چې دا چارواکو نه کوله. دویمه دا ده چې کله د دوی د فاټه د ټول نه غټه مسله وه چې دغه د بېکوره شوي دي د دوی دپاره خانه پکار ده. هغه پروګرام په وخت کې دغه د دې دپاره و. نو هغه خانه دوی ونه کړله. اوس چې هغه خانه نه وکړله نو د هغې د وجې نه به په ټول ملک باندې اثرات وي، د ټول ښارونو باندې به اثرات وي او په فاټه خو به د ټول نه زیات وي. درېیمه دا وجې چې په وخت کې هم دغه اعتراض مونږ کولو او داسې هم شوله چې د خیبر پښتونخوا او د فاټه اخرنۍ شمېره چې کمه کېدله نو دا حساب کتاب لاړو اسلام آباد ته. یعنې موږ ورته ووایو چې کله نتیجه تیارېده نتیجه تیارېده موږ 3 وړو را جمع کړله خو چې کله جمع کړه چاته حواله کړه د هغې که چېرته موږ غلط یو موږ د څوک ټیک کړي تاسو ته د ټلیفون وکړي هسې د موږ ټیک کړي. زموږ د اطلاع مطابق په هغه کې یو انسان پښتون نه و چې چا دا کاونټینګ فاینل کاونټینګ چا کوي اخري نتیجه چې چا جوړوله. بالکل جی د دې صوبې نماینده پکې بلکې نو بالکل نو بیا جی اوس د دغه په نتیجه کې چې کم یېرې وې هغه ټول رښتیا ثابته شوې. اوس د فاټا به یو آسان مثال والو ټیک ته په 1945 کې خان قیوم کتاب دی د ګولډن ګنز په هغه کې د فاټا تعداد په وخت کې 13 لکه لیکلی دی. کوم سن کې تاسو کې 1945 کې په وخت کې 13 لکه لیکل ټیک ته سنسس بنو شوي خو یعنی شماره کېدله داسې او هغه څه ناپوهه سړی نه و نور اختلاف ورسره کولی شي. بالکل صحیح خبره ده خو ناپوهه سړی نه و. بیا چې کله د اخرنۍ مردم شماري شوې وه مردم شماري خو نه دي بل په کار سرشمېره چې کوم شوې وه نو په هغه کې د فاټا ټول تعداد څومره و او اوس څومره دی. بیا دغه شمېر که د دې سره چې کله د باجوړ والا خلک بېکوره شو نو څومره بېکوره شوي وو په شمار کې د مومندو څومره شوي وو د خیبر جنسي څومره شوي وو د شمالي جنوبي وزیرستان او رګزۍ پاړه چنار بیا د وزیرستان نو هغه د هغ شمېرې په نسبت باندې 4 ګونه 15 ګونه 10 ګونه زیات او د هغې یعنی هغه چې به موږ راجمع کول نو موږ به داسې هغه راونډ فګرز کې به موږ خبره کوله چې یاره د قبایل خو 2 کروړو پورې رسي
اوس بیا دا غټه غټه چونکې تاسو سوال کړو نو بیا به تفصیل ته راشو. بیا تاسو دلته وګورئ د اربن او د رورل چې کوم اصطلاح دوی استعمال کړې ده. د کراچي خلکو اعتراض دا دی چې تاسو خو لاهور پسې راورسولو، موږ د 1 کروڑ 40 لکه کړلو، د 1 کروڑ 19 لکه کړو. نو هغه به دلیل دا پیش کو چې هغه اربنایز دي. اوس د اربن او د رورل تعریف څنګه دی؟ د کې غټه ټاګي ده، غټه لوبه ده دلته. بیا د پېښور آبادي وګوره، د کوټه آبادي وګوره. د کوټه آبادي چې کله 13 مردم شماري شوی دغه سرشمیره شوی وه، پاکې پښتونخوا ملي پارټۍ یو ډېر فعاله بایکاټ کړی و، ډېر زبردست بایکاټ یې کړی و. د ډېرو خلکو آبادي نه وه شمېر شوې، دې ځلې شمېر شوې ده. نو بیا د 13 په نسبت یې وګوره چې کوټه په کوم ځای ولاړه ده. نو دا نمونه یو خاص تناسب داسې ښکاري چې د پنجاب برخه سیوا شوې ده، د بلوچستانو یعنی د بلوچستان کې د بلوچو د پښتنو دلته مجموعي طور باندې د پښتونخوا او خصوصا د فاټا دغه خو بالکل لکه چې په نښه کې خو تناسب یې حیران کن راوستی دی. یعنی پنجاب یې 54% ته رسولو، دا 54% یو وخت کې بنګالو چې موږ نه منلو، دا دې ته ورسول. نو دا نمونه ډېر داسې خبرې دي چې هغه کې ویلی شو چې یعنی هغه کسان چې د ملک نه بهر وو دلته د سل ځله ورته ویلي دي چې دا فلاني دی، دا شناختي کارت دی، نه دی لیکلی. نو دغه حل بهرحال اوس هم کیدای شي، خو دا هغه ستونزې دي. ډاکټر صاحب که موږ وګورو، ډاکټر صاحب طرف ځم اقبال صاحب طرف ته، که موږ وګورو د پنجاب آبادي 11 کروڑه نه زیاته، یعنی اسانو الفاظو کې د پاکستان آبادي چې ده د نیمې نه زیات هغه پنجاب دی. ډاکټر صاحب تاسو د گورننګ کونسل ممبر هم یې او وړاندې هم خبرې اترې شوې وي، څه ګڼئ تاسو ستاسو معلومات څه دي، ستاسو مشاهده څه ده؟ بلکې زموږ خو دا خیال دی چې دا عمل به تاسو په خپلو سترګو کتلی وي، د دې به حصه جوړ شوي یې، څه وایي؟ هم به ډېره مننه چې تاسو د اهمې موضوع باندې یو پروګرام وکړو او خلکو ته اویرنس وشي. داسې وجې چې کله زه د گورننګ کونسل ممبر شوم نو زموږ وړومبی میټنګ چې کېدو اسحاق ډار صاحب چیر کو، هغه میټنګ کې ما دا کوېسچن ریز کو چې یاره زما صوباړو خبر نه ده او تاسو پاپولیشن سینسس کوئ. نو ځکه چې دې نه مخکې زه پاپولیشن سینسس ډایرکټر سره دوی سره زما میټنګ شو، نو هغوی ویل یاره موږ ته څه انفارمیشن نشته، ایون دو چې 1 or 2 months ریمیننګ پاتې و د دغه کې سینسس کې پاپولیشن کې. نو هغه بالکل زما د کوېسچن سره داسې دغه غونته شو، هغه دغه ته باجوه صاحب ته وایي چې دا څه چل دی چې تاسو لکه مطلب سینسس ته روانې او مردم شماري کوئ او د یو صوبې بالکل دغه کس تاسو ته وایي چې یار دا مسله ده. هغه وایي چې دا سینسس نشته، ما ورته ریټن ورکړو. چې ریټن مې ورته ورکړو نو اسحاق ډار صاحب هغه وخت کې ډېر هغه ته څو خبرې مو کړې او ورته یې دا ووایي چې ته یو سب کمیټي جوړه کړه او سب کمیټیز کې 2-3 کسان د هر یو پرامس نور پکې انکلوډ کا او دا سب کمیټي د ریګولر میټینګز وکړي او سرچ آؤٹ کې دی چې کم پرابلمز دي، کم مسلې دي چې هغه مونږه سرفیس ته راولو. هغه جی زمونږه تقریبا زیبا ستار صاحب زمونږه د اسلام آباد مشروا هغې په سپرویژن کې هغه هم د گورننګ کونسل ممبر ده. مونږه 14 کسانو یو کمیټي جوړه شوه، هغې زمونږه ریګولر 11 میټینګز وشو. هغه میټینګز کې مونږه چې کله دا کوېسچنیرز ډسټریبیوټ کېدو، هغه کوېسچنیرز باندې زمونږه تھارلی ډسکشنز وشو، بیا آرمی انوالومنټ باندې خبرې وشو، بیا د شناختي کارت دی وی چې یاره دا مست چې دا به ګورو، دې باندې زمونږه ریزرویشنز و چې یاره دا شناختي کارت کتل د سینسس په رولز ریګولیشن کې نشته. ګوره یو خو به تاسو سینسس کوئ، سینسس کې به هغه ځای کې به هر هغه سړی به انکلوډ کوئ چې هغه د دې ځای لیګل اوسیدونکی دی یا الیګل اوسیدونکی دی. زما دې سره هیڅ کار نشته چې دا سړی لیګل اوسیږي یا الیګل اوسیږي، زه به یې کاونټ کوم ځکه چې دا د دې ځای باندې یو بوج دی، یعنی ریسورسز استعمالوي، وسایل استعمالوي. نو چې د انفراسټرکچر یوز کوي، د هاسپیټل یوز کوي، د اوبه یوز کوي، ایون د زما سکولز یوز کوي، نو دته به زه سپیس ورکوم، دی به زه اکاموډیټ کوم دې سسټم کې. دا د ایف آی اے یا د ایجنسو کار دی چې هغه د انویسټیګیټ کوي چې الیګل څوک پاتې کېږي. زمونږ د خبرې سره هغوی وایي چې نه مونږ خو آرمي هم دا قتل غواړي چې یاره الیګل خلک څونه پاتې کېږي. مونږ وایي دا به یو هرډل به جوړ کړي، یو مسایل به جوړ کړي، تاسو دې ټایم کې دا پوینټ دې کې مه راولئ. هر اینی هاو هغه ډېر اپر لیول زموږ سجیشن دا و چې شناختي کارت دې نه استعمالېږي. دی چې ډسکس کړو هغوی ورته وایي چې یاره شناختي کارت باندې به مونږه امفسایز کوو نه،
سختی به پې نه کوو خو یو کسان ته به وایي تاسو موږ ته کارډ د فیملی کم ممبر خیر راته چې یاره موږ ته پته ولګي هغه شناختي کارډ یوز شو آرمي پکې انوالو شوه زه دې سټیج کې صرف دونه ویل غواړم جی چې زموږ قوم ته د یو یونټي ضرورت دی زموږ قوم ته دې ټایم کې دا موږ کم کرایسز نه کم حالاتو نه کم سیزونو نه تیر شوي یو شکر الحمدلله چې د سپریم کورټ په آرډر باندې یا د داسې خلکو په وینا باندې چې نن 19 کاله بعد دا قوم دونه سوچ وکړو چې یاره بھائی مردم شماری پکار ده هغه مردم شماری چې کومه وشوه دې کې زه وایم چې یو بیماری راځي نو د دې به ډېر زیات ډفرنټ فیکټرز وي هغه فیکټرز چې تاسو کله د هغه پوهه خلکو باندې انالیسس وکړئ که نه نو هغه انالیسس کې به هغه یو لس فیکټر به سرفیس ته راولي او یو 15 یا لس فیکټرز به هیډن وي د هغې رول به دونه نه وي خو لږ به وي ډاکټر صاحب خبرې ډېرې وړاندې راځي یو خو دا ده چې یاره مطلب که چېرې دا موږ ومنو ډاکټر صاحب د وړاندې به دا سوال ږدم چې یاره که چېرې دا موږ ومنو نو آیا د دې مطلب نقصان څه کیدی شي موږ باندې اثرات څه کیدی شي موږ به داسې ووایو چې یاره دغه وړې صوبې یا واړه قومونه په دې باندې نقصانات څه کیدی شي بل خبره به ستاسو د وړاندې به دا ږدم چې یاره د قومي اسمبلی کې اپوزیشن لیډر خورشید شاه صاحب نن په یو مهم میټینګ کې چې د قومي اسمبلی یو د پارلیمنت د یو سټینډینګ کمیټې کې هغه دا خبره کړې ده او په هغې کې باجوه صاحب هم راغوښتی شوی او خورشید شاه صاحب دا ویلي دي چې د آرمي سره چې کوم ډیټا ده او د سټیټسټک ډپارټمنټ چې کومه ډیټا ده هغې کې فرق دی یعنې دا یو دوه ډېرې مهمې نکتې دي او په دې به خپل ناستو میلمنو سره هم موږ خبرې اترې کوو او د ټلیفون د لارې چې موږ سره څوک کم مشران شریکېږي هغې وړاندې به هم دا سوال ږدو خو وخت موږ سره د دمې شوی دی وړه شان دمه کوو بیرته راځو مشرق ټي وي ګورئ جی ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو ډاکټر سید عالم صاحب یو تاسو خبره وکړه چې یاره په بلوچستان کې بایکاټ اعلان شوی او هلته کې یعنې دا یو هلته د بلوچ د قوم د هغوی هم یو ریزرویشن د هغوی دا و چې یاره زمونږ ډیموګرافي هغه بدلیدی شي چینج کیدی شي دغه شان هلته چې کوم پښتانه دي د هغوی ځان له خپل شکوې شکایتونه او هغوی دا خبره کوله چې یاره دلته ډېر افغانان هغوی ته دلته کې شناختي کارډونه ایشو شوي دي دا یو ایشو هم شته دی دلته زموږ فاټا باندې خو تاسو خبرې هم کړې او زما به دا خواهش چې وړاندې هم موږ د فاټا په هکله باندې لږ تفصیل کې خبرې اترې وکړو ځکه چې فاټا ته یو ډېر مهم یعنې موړ ته را رسېدلې ده او یو ډېره مهمه فیصله د هغې حوالې سره پرته ده خو ستا ګڼئ تاسو چې یاره که فرض کو دا وخت لکه د فاروق ستار صاحب خبرو کو دومره سختۍ سره موږ ځو نو د دې اثرات پسه وي او که دا موږ قبول کو نو د هغې به موږ باندې اثرات څه ډېر ښایسته سوال دی کاشف صاحب اول خو د ډاکټر صاحب هغه جذبه زه وایم چې جاري وساتو چې کوم درد بیان کړو چې د ملک چې ولې د خبرې لانجې جوړې شي ولې د یعنې څومره د ټولو نه اول تاوان خو ملک ته دی فاټا خو د هغې نه هم لږ رستو راځي 1900 الیکشن وشو چا نه ومنلو نیم ملک لاړو 1900 الیکشن وشو نه ومنلی شو جمهوریت لاړو یعنې اوس سرشمیرنه چې نه منلی کېږي نو د دې یعنی فرق صاحب د بالکل یعنی تاسو یو ډیره مهمه نقطه وچته کړه چې یاره الیکشن نتایج هغه خو تیارې نشته یا خپل خو مردم شماري نه منل زما په خیال د یو ډیره یعنی خوندوره خبره ورته موږ نشو ویلی بالکل دا به دومره لوی بحران وي او دا بحران شته زما سره بلوچ سره د ستاسو د راتلو یعنی تاسو ته د راتلو نه مخکې چټ وشو هغه وایي چې 50 لکه بلوچ وو په 13 شمېرنه کې په بلوچستان کې وایي اوس چې کم دی نو دغه 40 لکه ته هم نه دی رسېدلی کم دی وایي څومره یې مړه کړي دي یعنی اوس د دومره خطرناک سوالونه به یې که نه یعنی د 1998 مردم شمارې کې د سنا بلوچ بالکل هغه وایي چې هغه وخت کې بلوچ قوم دا 50 لکه وو بیا 19 کاله پس مطلب دا په کار خدا ده چې وی 50 lakh have been bombed یعنی جمله هم دا استعمال کړې ده نو اسې خبره دا کوي چې اوس فاټا ته راشو نو فاټا
د دردونو تکلیفونو مرګونو جنازو د بیکورو کېدل د کورونو تباهي د دکانونو د ګرمۍ کې را شړل په لاینونو کې ودرېدل یعنی ټول مصیبتونه خو یو طرف ته شو په سرشمېرنه کې د دوی شمېر کم شو نو چې کم شو نو د فاټا خو د اویا کاله چې څونه تاوان شو په د سرشمېرنه کې د هغې نه زیاته کېږي څنګه سرشمېرنه تعلق لري د هغه د ټول منصوبې یعنی د پیدایش نه واخله د تعلیم روزګار صحت الیکشن ووټ بلدیاتي هر څه لکه مطلب دا دی چې ګوره په دې کې به دا کېږي چې یاره موږ ته خلک څومره دي بیا د هغې دپاره د خوراک انتظام بیا د هغې دپاره چې یاره کومو خلکو دپاره کومه علاقه کې د اسپتالونو څومره ضرورت دی د سکولونو څومره ضرورت دی دوی ته بجلي به څومره ورکوو دوی ته نور وسایل به څومره ورکوو نو ستاسو خبره بالکل ټیک ده چې یاره د الیکشن کې به د په حلقې به څو رهي پولنګ سټیشنې به څومره جوړېږي بالکل نو په دغه کې تعلیم اعلی تعلیم ابتدایي تعلیم یعنی ټول امونایزیشن جی بالکل امونایزیشن راواله د پیدایش نه راواله تر مرګه پورې دا نو فاټه خو د دلته بیخي غرقه کړله ټول تبعیه نه په خپل ځای دا د هغې نه غټه تبعیه ده بیا د پښتون کام چې کله دا فاټه په خیبر پښتونخوا کې شاملېږي نو دا د 1.5 کروڑ په ځای د 50 لکه کړل نو بیا پښتون کام ته مجموعي تاوان وګوره چې څونه وګورئ بیا د پښتونخوا د خاص کر د پېښور تعداد چې کم دی ښودلی دی یعنی دوی تقریبا 19 لکه ښودلی دی دا زمونږ د اندازې مطابق دغه ډېر زیات دی دلته په دې تیر 19 کاله کې پېښور ته چې څونه مایګریشن شوی دی دونه به غالبا چېرته بل کار د پېښور ښار چې کوم آبادي ښودلې شوې ده یعنی دا د بیورو آف سټیټسټک چې کوم افیشل ویب سایټ نه کوم ډیټا موږ راغستې ده هغې مطابق دا 19 لکه او یا زره او 240 بالکل د دې کې 13 څومره وه اول خو 13 سره چې کله کمپیر کوو که نه 13 چې وه نو هغه چې کوم دی نو هغه تقریبا جی عام دې ته نږدې وه ډېره لرې نه وه ډېر فرق نه دی راغلی نو په هغه کې جي کیسه دا ده چې هغه 13 موږ شمارو په دې ملک کې ټول عمر په شمېرنو کې دوکه شوې ده په شمېر کې دوکه شوې ده په شمېر کې ولي په شمېر کې بنګال والے شوی دی په شمېر کې بلوچ والے شوی دی په شمېر کې پښتون والے شوی دی په شمېر کې سیندي والے شوی دی اوس په دې شمېر کې باندې بس هغه کېنی ډاکټر صاحب خبرې به کوو خو شاهي سید صاحب سېنیټر شاهي سید صاحب چا تعلق چې عوامي نیشنل پارټۍ سره دی هغې د ټلیفون د لارې موږ سره پروګرام کې شریک دی السلام علیکم شاهي سید صاحب وعلیکم سلام شاهي سید صاحب تاسو ته پروګرام پښتنه کې هرکلی وایو ډاکټر سید عالم صاحب موږ سره پروګرام کې شریک دی پروفیسر ډاکټر اقبال صاحب موږ سره پروګرام کې شریک دی کومه ایشو چې راپورته شوې ده او نن د ایم کیو ایم پاکستان مشر هم پریس کانفرنس کړی دی په صوبې د خیبر پښتونخوا په هکله هم به ستاسو رای اخلم او بیا په کراچۍ کې چې د پښتنو کم تعداد ښودلی شوی دی یا څه ګڼئ تاسو چې یاره څومره زیاتوالی راغلی دی اول ته کې صورتحال څه دی ټول اول خو زه ستاسو شکریه ادا کوم اورېدو ته حواله ته او کتلو ورته سلام وایم تر کومه پورې چې د سنسس او د مردم شماری خانه شماری مثلا دا د عیني سره او دا هر لس کاله کول پکارو بدقسمتي دا ده چې په تېر حکومت کې زموږ حکومت تېر شوی دی او دا نه مخکې حکومت یا د موجوده حکومت دا په 12 کاله پس هغه کار وشو کوم عیني سوا نو موږ په دې باندې حالای تنظیم پیش کوو چې دا یو ښه کار و دا کول مخکې پکار و چې دا وشو یو کومې پورې چې تعویضاتو خبره ده نو زموږ د پارټۍ هم تعویضات شته دی ولې چې موږ وایو چې وزیرستان نه کله آی ډي پیز راغلي نو هغه 20 لګېدل چې د یو وزیرستان د یوې جنسۍ خلک 20 لګېدل نو اووه جنسونه چې خلک راشي نو په هغې حساب دا د 1 کروڑ نه برابره پکار و لیکن چونکې دا تعویضات په خپل ځای لیکن موږ نه کنډم کول یا مشترک کول نه کوو یو ښه کار شوی دی نو اوس دې له پکار دا دي چې ټولې پارټۍ ولګي او په هغې کې هغه ایریا هغه ځایونه چې کوم ځای پاتې شوي انسانانو کړی کار دی چې دې شي کمزوري او غلطي چې هغه موږ پوینټ آوټ کړو د ثبوت سره راشو چې دا ایریا پاتې دی یا دا خلک پاتې شوی دی اوس دا خو خواهشات دي چار سره چې کراچۍ 2.5 کروڑه ده 3 کروڑه ده څوک وایي د پاکستان آبادي 25 کروڑ ده چا به وایي چې 13 کروڑ ده چا وایي 18 کروڑ ده اوس چې کوم سلسله وشو د هغې مطابق 20 کروڑ یا 70 لاک 70,000 بیا په دې کې زما په خیال دا دی چې په کراچۍ کوم حالات تېر شوي دي نو هغې ته څوک راتلل کم شوي دي او خلک د وتلی زیات دی اوس که ایم کیو هم دا دعوه کوي د هغې تعویضات دي نو هغې دې ثبوت راوړي مونږ هم که دا تعویضات دي پکار دی چې مونږ د پاټه خلکو ورونه اوس محنت وکړي او هغوی مونږ ته داسې مواد او جواز راکړي بل د عقل مطابق زمونږ په صوبه کې دا غریزه په صوبه ده
او زمونږ غرونه او غارونه او لرې زمینونه دي کېدای شي هلته خلک نه وي رسېدلی څه داسې کمزورۍ شوي په کار دا دی چې موږ هغې پسې محنت وکړو د پارټۍ ملګري ولګي عوام په خپله ولګي ولې چې په دې باندې په دې سنسس باندې زمونږ د فنانس بل راځي او په دې باندې پوره ملک ډیولپمنټ کېږي دا یو اهم ایشو ده د بجټ لپاره دا یو اهم ایشو ده د صوبو یا د کارو یا د ډیولپمنټ لپاره شایسي صاحب د کراچۍ چې کوم صورتحال دی او کومه نقشه نن ایم کیو ایم ښیي څومره هلته کې چې کوم نتیجه راغلې ده څومره اطمینان دی تاسو ته په هغې باندې چونکې هلته غرونه یا غارونه نشته هغه خالیه او دا زمانه چې بلډینګونه دي غټ بلډینګونه دي لوی بلډینګونه دي واړه واړه کورونه پکې شته کچا باندې پکې شته خو د هغې حل دا نه دی چې زه وایم چې نه دا 2 کروړه شو هغې حل دا دی چې ته پور کړو چې کوم یو کور دی چې هغه سره نه شوي کوم یو کور چې هلته فارم نه تللی کوم یو کور چې نه ادارې شوې پکار دا دی چې په دې باندې کېږي او په ځای د دې چې په دې باندې ریلیانې یا هړتالونه کوو پکار دا دی چې په پارلیمنټ شته که نه راځي چې پارلیمنټ کې د پارلماني لیډران کېني او د دې لپاره یو بله لاره راوباسي یو ثبوت یې راوباسي او داسې وکړي بل دا چې کله شوي نو په دې کې صوبایي ګورنمنټ خپل کسان ورکړي دي نو دوی کې د صوبو خپل کسانو غلطۍ کړي خو دا د هغوی جوابداري ده وایي چې دا وفاق نمایندګان دي وفاق یوازې نه ده کړې چې وفاق کړې ده که د خپل کسانو سره وو لیکن هرې صوبې خپل استادان خپل خلک ورکړی نو هرې صوبې له په خپله پکار وو چې د هغې خپلو کسانو صحیح مردم شماري صحیح کړی څه ګڼئ ستاسو د معلوماتو مطابق په کراچۍ کې دا وخت د پښتنو تعداد څومره دی زما په خیال موږ چې کوم کلیم کوو چې 40 دی یا 50 لاک دی یا 60 لاک دی چې دا کوم آبادي کم تعداد ته راغلی ده او دا راکمه شو په کار دی چې هغه موږ په حساب باندې که 50 یا 60 لاک یادو نو 50 لاک 30 لاک دي 35 لاک دي بیا هم د پښتنو غټه آبادي ده هغه هم کمي ډیره مهرباني سینیټر شاهد صاحب تاسو موږ سره پروګرام کې شریک شوئ او موږ سره خپله رایه او خپل معلومات هم شریک کړه ډاکټر صاحب یو شاهد صاحب خبرونه دا معلومیږي چې هغوی چې کوم هلته صورتحال د کراچۍ حوالې سره دی هغوی څه ناڅه حده پورې مطمئن ښکاري بل خبره موږ د نه وړاندې د پېښور کوله نو موږ چې دا وخت کم تعداد ښودلی شوی دی په دې مردم شمارۍ کې هغې کې 19 کروړه او یا لکه او 240 موږ وختي ووایي او په 98 کې چې کم دی نو هغه 9 لکه 82 زره او 800 او 14 دی زما په خیال آلموسټ که موږ پېښور وګورو نو دا خو ډبل شوی دی په دې کې دوی وایي 70% ده خو په دې کې 19 کاله او په دې 19 کاله کې یعنی دا زمونږ د یعنی ډېر وخت شو په دې کې صرف دومره وګوره چې د فاټا څومره خلک مایګریټ شوي دي پېښور ته راغلي دي یعنی کوڅې وشماره تاسو هغه وګورئ چې د یونیورسټي ټاون او رینګ روډ او د حیات آباد هم په دې وخت کې آباد شوی دی یعنی صرف دې آبادۍ نه وګورئ حل یې آسان دی خو داسې نه لکه شهید صاحب چې وایي زه بخښنه غواړم د دې دا مطلب نه شو چې آیا تاسو ته فارم در ورسېدو که نه ستاسو نه فارم واخیستو که نه حل یې دا شو چې دا مردم شماري دې راته وښیي چې زما نوم پاکې شته که نشته ټیک شو که دا مسله په کراچۍ کې هم داسې حل کېږي دا په پېښور کې هم داسې حل کېږي مثلا که زموږ شکوک وو نو موږ به بخښنه وغواړو جګړه خو بیا نشته که نه خو دا شکوک په دې باندې نه لرې کېږي چې ګنې پارلماني لیډران دې حل کړي یو خبره شاهد صاحب وکړه چې یاره مسترد کول نه دي پکار یعنې دا لږ زیات سختۍ خبره ده او که څه شکوا شکایت وي د پکار ده چې د پروف سره راشي یو کېناستې په هغې باندې یو ناستې وشي او خبره پرې وشي ګوره جی ایم کیو ایم ګټه ځکه کړې ده چې دا داسې لاړ شي موږ بېلات ځکه کړې ده چې داسې نه ځو موږ د شهید صاحب په شان نرم لاړ شو موږ په 100 کې 50 وغواړو نو جرګه به څونه راکوي هغه په 100 کې 1.5 وغواړي نو 100 ورته میلاو شي دغه خوشخلوټنس دی د پښتنو سیاست ټول عمر موږ د اګریرین کلیوال سیاست کړی دی موږ چېرته ډیټا بیس باندې نه دی کړی موږ چېرته دا نه دی ویلي چې زه به اګریسیو لاړ شم او بس زیات غواړم نو دا به په ټیبل باندې کینو نو بیا به کمیږي بیا به دواړه یو بل ته راځو موږ خو رسي طریق ډېر وړوکی تنظیم یو موږ دا نه منو موږ دا مسترد کوو د هغې په حواله سره ټولو پارټو ته ځو که ټولو پارټو راته ووایي چې نه تاسو غلط یې دا دلیل هم غلط دی
نو هغوی سره به بیا خبره کولی شو خو چې کله موږ غواړو نه نو بیا به سره ته میلاو شي. یعنې تاسو ګڼئ چې پښتونخوا ملي عوامي پارټي پښتونخوا ولسي تحریک هغوی مطلب دا چې دا مسترد کوي. بالکل مسترد. ډاکټر صاحب وختي هم موږ خبره کوله چې یاره نن یو میټینګ کې آصف باجوه صاحب هم ناستو او خورشید شاه صاحب ویلي دي چې یاره آرمي سره چې کومه ډیټا ده او بیورو آف سټیټسټک چې کومه ډیټا ده دې کې فرق دی. اگر چې باجوه صاحب ویلي دي چې نه یو شان ده څه ګڼئ تاسو چې یاره دغه شک اظهار چې شوی دی په څه بنیاد باندې کیدی شي؟ دا داسې دی چې که فرض که مونږ ډېر سټارټ ته لاړ شو او هغه وګورو چې یاره بھائی د آرمي سره ولو او د سټیټسټیکل بیورو والا کم کسانو د پاپولیشن سینسس والو د دې سره ولو دواړو سره خپل خپل کوېسچنیر یو هم ډیلی تللی دی دواړه کسان تللی دي د یو بلاک نه ډیټا کلیکټ کړې ده او ایٹ د اینډ نایټ د یو بل سره شیر کړې ده ټیلی کړې ده چې کله ډیټا یو شان وه هغه ډیټا پیک شوې ده هغه سیل شوې ده هغه راغلی ده پاپولیشن سینسس ته. اوس که د دې دغه وخت کې دا ډیټا خپلو کې ټیلی کېږي نه او آرمي والا ډیټا ځان له وړي دی ځان له وړي او بیا د آرمي په کسټډي کې دا سیل شوی ډیټا د پرامس نه کیپیټل ته رسوي. دا ټرانزیشن چې کوم کېږي نو دا د آرمي په کنټرول کې کېږي. دا سیویلین نه دی چې یاره مونږ وایو یاره سیویلین دا شی وکړو نو هغوی خپل ځان ته ډیټا چینج کړه یا څه مسله وشوه. بل سر داسې و چې کله زموږ د پېښور کم کے پی گورنمنٹ ته د دې ډېر زیات ریزرویشنز وو ځکه چې هلته کې گورنمنټ سره هم د دې اپوزیشن کې وو. زه دلته د ایم پی ای دی منسټر هم دی عارف صاحب سره په کمیټه کې زه واچولم. عارف صاحب یو دوه درې کسان نور دې سره ریلیټډ کم خلک وو هغه مونږ لاړو اسلام آباد ته. مونږ هغه ډیټا چې کم ټایم کاونټینګ کېدو نو مونږ ښکته ګراؤنډ کې ټول د هغې وزټ وکړو. عارف صاحب دا وویل چې یاره زما ډیټا راوباسئ څنګه مسعود صاحب دی وویل دغه شان هغوی وویل عارف یوسف صاحب چې بھائی زما نوم او زما ډیټا زما د فیملی راوباسئ. څوک چې د قانون انصاف او د پارلیمنټري افیرز دپاره د وزیر اعلی صلاحکار دی او صوبایي اسمبلۍ بالکل صحیح ده جی. چې مونږ هغې ډیټا د دغه راوښکله لوکیشن هم راوښکو د بیا بالکل دا زما د جومات دی د سر دا زما کور دی او زما د فیملی دونه ممبرز دي. بیا مونږ هغه کاونټینګ ټول پروسس وکتو بیا رالو هغوی بالکل اډمټ کړه چې یاره دا هر څه ډېر ټیک ټاک روان دي. لاست فرایډے باندې زموږ بل میټینګ ډیو خو چونکې عارف صاحب چې ته بیزي شو نو هغه میټینګ زموږ مې بي چې نیکسټ ویک کې ایکسپیکټډ دی آفټر عید. زه دا ویل غواړم جی چې کم خبره دلته کې د ایم کیو ایم راغلی ده اګوره ډیفرنٹ فیکٹرز ته بځای هغه داسې بځای چې آیا رورل اربن. ډاکټر صاحب خبرې کوو او یو خبره به دا وي چې یاره مطلب خبره یوازې صرف د ایم کیو ایم نه ده. ایم کیو ایم اګریسیو موډ کې لاړه خبرې شته دي او د نورو سیاسي جماعتونو هم دي خو لږ یو ځل بیا موږ سره د دمې وخت شوی دی وړه شان دمه کوو بیرته راځو موږ سره اوسئ. جی ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. بریک باندې د تلو نه وړاندې ډاکټر اقبال صاحب خبرې اترې کولې او د هغې نه وړاندې شاهي سید صاحب هم خبرې اترې وکړې. سید عالم محسود صاحب یو خبره دا ده چې یاره موږ خو د دې ځای ذکر کوو موږ دا هم وایو چې یاره پنجاب هغه زیات ښودلی شوی دی او موږ دا خبره هم وکړه چې یاره آلموسټ که موږ وګورو د پاکستان چې څومره آبادي ده نیمه آبادي د پنجاب ده خو جنوبي پنجاب نه هم اوازونه اوچتېږي او هلته هم دا ویل کېږي چې کم سرایکی بیلټ دی هغوی دا وایي چې یاره زموږ تعداد هم کم ښودلی شوی دی او هغې کې دا هم چې یاره ملتان ښار باولپور دغه ښارونو هلته کې آبادۍ حوالې سره د هغه ځای چې کم واړه قام پرست سیاسي ګوندونه دي هغوی هم د تحفظاتو اظهار کوي. نو څه ګڼئ تاسو چې یاره په راتلونکي کې داسې څه امکان کیدی شي چې سیاسي جماعتونه په دې باندې په یو ټیبل باندې کښېني او آیا تاسو ضرورت محسوسوی د دې؟ بیخي ټیک خبره تاسو وکړه. ګوره جي په دې کې سندhiانو هم اعتراض کړی دی مهاجرو هم کړی دی بلوچو هم کړی دی سرایکیانو هم کړی دی. دلته اوس یو بل نقطه ده د اربن او د رورل. جی بالکل وختي هم تاسو دا خبره کړې وه نو ما به خواهش دی چې ډاکټر صاحب نه به چې دا د دې مقصد څه دی په دې کې جي عجیبه کار یې دا کړی دی نور به ډاکټر صاحب وایي د لاهور یې ټول اربنایز کړی دی نو اربنایزیشن په سلسله کې دا کراچۍ ته رسولی دی
ټیک شو کړی مثلا هغه به دوی وایي خاده خو چې کم آبادی په میونسپالټي کنټونمنټ کې راځي چې کم کې دا ټول سہولیات وي دا ټیک ته او چې کم ځای کې زراعت کېږي نو هغه علاقه دوی بیل ساتي دوی عجیبه تعریفونه دي هغه اوس د دې په حواله سره سیاسي پارټي به یقینا داسې کوي او موږ خو به انشاءالله دلته ابتدا کوو د پښتونخوا وطن او د فاټا په حواله سره د فاټا ستونزه هم په اسانه حل یعنی حل خو د هر څه شته دی ممکن خو دی که نه چې زړه دی غواړي نو حل یې شته نو تر هغې پورې دا منل نه دي پکار ځکه نه دي پکار چې ورته ووایي چې زه ومنم نو بیا به در سره اوري څه نو چې دا ټول شیونه ټیک شي نو بیا ټیکو چې هر انسان ته موقع میلاو شي د فاټا په حواله سره دا ټول شیونه وشي نو هغه په د موجوده آبادي کې هم کېدی شي مثلا فاټا خلکو ته دې ووایي چې تاسو چې په کم ځای کې خپل نومونه لیکلي دي یو نوی صرف یو فارم راشي چې په هغه کې چونکې تیر کې نو راغلی چې د کم د فاټا خلک رایې نو هغې سره فاټا ولیکي فلاني دفتر ته راشي نو هغه باندې هم نه د مسله حل کېدی شي خو داسې نشي کېدلی چې ګنې فاټا ته په 19 کاله پس همغه کړله چې کوم 19 کاله مخکې وه په دې باندې اتفاق نشي کېدلی پروفیسر اقبال صاحب یو خو دا چې کومه خبره ډاکټر صاحب هم څو ځله د هغې ذکر وکړو چې یاره دا د اربن او د رورل دا چې کوم فرق ساتلی شوی دی د دې یو خو د دې مطلب څه میکانیزم د دې څه دی د دې لپاره طریقې کار څه دی بل دا ده چې یاره د دې مقصد څه دی د دې په شا باندې مقاصد څه دي دویم سوال به زما تاسو نه دا وي چې آیا یو عام وګړی هغه خپله ډیټا کتلی شي دا دوه کوېسچنز دي او ډېر امپورټنټ کوېسچنز دي خو ډومبي کې څه تاسو ته ډومبي څه کې دا ویل غواړم چې دا اربن او رورل جی دا د گورنمنٹ کار دی چې دا ډیفرنشیټ کړي چې اربن ایریا کومه ده یا رورل ایریا کومه ده جی د پی بی ایس کار پاکستان بیورو آف سټیټسټک کار سینسس کول کله چې د سینسس کوي نو د چې کله سینسس وکړي بلاکس جوړ کړي هغه بلاکس رورل کې راځي یا اربن کې راځي دا د پاپولیشن سینسس کار نه دی چې څه ایریا دی د رورل نه کټ کړي او اربن ته راولي اربن نه کټ کړي رورل ته راولي کراچۍ والو 98 کې کم اربن رورل ایریا وا اکا شان پاتے دا جی او بیا پاپولیشن سینسس شوی دی د 98 او د 2017 نو ډېر کلیر کټ خبره ده چې اربن ایریا اکا رالا چې کم 98 کې وا لاهور کې هغې رورل ایریا زیرو کړه ټوله ایریا په اربن کې راوسته نو چې کله هغې ګورنمنټ راوسته نو د پاپولیشن سینسس کار سمپل دونه و چې بای مونږ خو د خلک کاونټ کو چې اربن کې څونه دي نو چې نه جی یو سوال چې دا ذمہواری د پروینشل گورنمنٹ کو ته فیډرل دا د پروینشل وا جی ورسره د فیډرل یعنی چې کراچۍ کې دا فرق د اربن او د رورل ساتل شوی دی نو ذمہواری صوبائی حکومت سیپریټ گورنمنٹ کار دی سیپریټ ډیویژن کار دی سیپریټ ادارو کار دی د کې د پاپولیشن سینسس اس قسمه رول نشته چې هغې د یو بلاک دی ایون د رورل نه د اربن کې انکلوډ کړي بس گورنمنٹ به ورته وایي چې دا ایریا مونږ اربن کې کنسیډر کوو او دا رورل کې کنسیډر کوو اوس تاسو لړ شئ او تاسو خپل بلاکس جوړ کړئ او هغې سینسس وکړئ بل تاسو خبره جي منځ کې ما نه یېره شوې وه دا پېښور سټي کله مونږ خبره کوو که نه جی نو دې کې کنټونمنټ یو او ښار بل دا دوه چې پلس شي نو موږ دې ته وایو پېښور سټي یعنی پېښور ښار چې کوم د زموږ د دیوال دننه علاقه یا لږ لږ د هغې سره تړلی دا پېښور دا پېښور ښار موږ سټي دا اربن دی دا اوس جي دا اربن اوس دا چې کومه ډیټا موږ سره کله ډسټرکټ تاسو وایئ که نه بیا ډسټرکټ پېښور کې سببز کې څونه کلي رالو یا مطلب چې د ډسټرکټ کې چې څونه ایریا راځي نو بیا د ډسټرکټ خبره کېږي جی دې کې زه دا ویل غواړم چې دې کې پکار ده چې دا خلکو ته یو نالج ورسي چې بای یو پوښتنه کوم وخت هم ډېر کم دی تاسو ډېره دلچسپه نقطه راوچته کړه حیات آباد ایریا دا مونږ په دغه کې دا د پېښور نه دا د ډسټرکټ کې به خو سټي چې کوم د سټي د سټي 19 لکه چې مونږ ته ښودل کېږي دې کې حیات آباد شامل نه دی دې کې نشته سپیرسنګ شته اوس زه تاسو ته وایم که نه چې ډیفینیشن ساتم اوس دا خو به د هغې کار لکه یونیورسټي ټاون کنټونمنټ ایریا بالکل کنټونمنټ او پراپر پېښور سټي کوم چې تاسو ورته وایئ ښار ښار او پلس ورسره
ستاسو کنټونمنټ ایریا. اوس دا د ملتان سره یو کمپیریزن کړی دی. ملتان سره څنګه کمپیریزن کړی دی؟ ملتان هم ملتانی هم زمونږ په شان ساتلی دی. سیټي او کنټونمنټ، دلته هم سیټي او کنټونمنټ. هغه وخت کې هغه کم پېښور سیوا شو دې ځله. اوس دا کوېسچن ریز کېږي چې پېښور ولې سیوا شو؟ مخکې پېښور کم و، ملتان سیوا و. اوس ډېر فرق کم دی، خو دا ځکه وشو چې هغې کوېسچن هغې دا وایي چې کله موږ سره ریفیوجیز وو په کیمپ کې، نو 98 کې ریفیوجیز نه دي کاونټ شوي. جی ډاکټر صاحب وخت ډېر زیات، یو منټ دی ما سره، او هغه خبره چې عام وګړی خپله ډیټا کتی شي. ها دا تاسو چې څنګه وایې د ډیټا رسایي چې ده، که دا 20 کروڑ عوام وایي چې یاره بھائی موږ ورځو او د پاپولیشن سینسس په آفس کې پی بی ایس کې دا ډیټا ګورو، نو دا به یو ډېر ګران مسله وي. یو کمیټي د هغې دپاره جوړه ده پراونشل لیول باندې. هغې پراونشل لیول ته مسعود صاحب پشان کسان یا د سوشل سوسایټي خلک دی له پکار دي چلته اپروچ وکړي، خپل یو څو کسان د پکې هغې کمیټه کې یا یو وزټ ورسره وکړي او دوی د خپل ځان سیټسفاید کړي چې ها بھائی ډېره مهرباني پروفیسر ډاکټر محمد اقبال صاحب، ډاکټر سید عالم محسود صاحب او سینیټر شاهي سید صاحب. یقینا چې یو ډېره مهمه مرحله ده او په دې باندې خبرې اترې، او زما خپل خواهش دا دی چې دا د یو بل پروګرام هم متقاضي ده، خو دا وخت پروګرام وخت اوس ختم دی. اجازت راکړئ. د الله پامان.